السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مرګرو الله دې وکړي چې تاسو ټول براته روغ او جوړ اوسئ. دوستانو موږ څنګه کولی شو چې د خپل فیسبوک آیډي نوم بدل کړو؟ نو په دغه ویډیو کې تاسو ته مکمله طریقه درښیم چې تاسو څنګه کولی شئ د فیسبوک د آیډي نوم بدل کړئ. زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. مخته که تاسو ویډیو لایک کړی نه وي نو ویډیو لایک کړئ او که چېرته دا اوس پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو په دغه سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره په دغه ګنټۍ نښان باندې لازمي کلیک وکړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې نو دې پر دوستان تاسو راشئ خپل موبایل کې به فیسبوک را خلاص کړئ. هر یو فیسبوک دوستان که غټ فیسبوک وي او که وړوکی فیسبوک وي نو زه راځم کوچنی فیسبوک را خلاصوم. کله مو چې فیسبوک را خلاص کړئ دغه درې لاین دوستان تاسو ته ښکاري په دغه باندې به کلیک وکړئ او لاندې به راشئ. کله چې لاندې راغلی نو په سیټینګس باندې به کلیک وکړئ. دوستان تاسو ګورئ سیټینګس کله چې په سیټینګ باندې مو کلیک وکړو نو دغه لومړی اپشن چې کوم تاسو دوستانو راځي پرسنل اینډ اکاونټ انفارمیشن دوستانو په دغه باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې په پرسنل اکاونټ انفارمیشن باندې کلیک وکړو دوستانو دې څخه وروسته یو بله صفحه موږ ته راخلاصېږي دغه شان صفحه. نو دوستان تاسو په دغه لومړي اپشن باندې چې ایډیټ یې لیکلی دوستانو په دغه اپشن باندې تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې په ایډیټ باندې کلیک وکړو دوستانو نو موږ ته یوه بله صفحه راخلاصېږي. نو دغه شان صفحه موږ ته راځي. دوستان تاسو په فرست نیم کې خپل لومړنی یعنې خپل نوم به ورکړئ، یعنې هغه نوم چې ستاسو وي دوستانو هغه نوم به په دغه لومړي کې ورکړئ. او په دوهم کې چې په فرست نیم کې به دوستانو تاسو تخلص ورکړئ، یعنې ستاسو چې هر څه تخلص وي هغه به ورکړئ. نو زه دوستانو دغلته نوم هم بدلوم او تخلص هم بدلوم. دې څخه وروسته دوستان تاسو په ریویو چینج دوستان په دغه باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې په ریویو چینج باندې کلیک وکړو دوستان دې څخه وروسته موږ ته یوه بله صفحه راخلاصېږي. نو دغه شان صفحه راخلاصېږي تاسو ته وایي چې تاسو کوم ډول نوم انتخابوئ، یعنې علي خان او که خان علي. نو دغه ډول تاسو به هر یو چې انتخابوئ دوستان هغې څخه ورته یو انتخاب کړئ او په دغه ځای کې به د خپل فیسبوک آیډي پاسورډ ورکړئ. نو په سیف چینجز باندې به کلیک وکړئ نو ستاسو د آیډي نوم به بدل شي. نو ملګرو که چیرې ویډیو مو خوښ وي نو ویډیو سره حتما لایک کړئ او داسې ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. نو میلاویږو په نورو ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې به یاد ساتئ. د خدای په امان.